بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن د باربندنګ شیډول کلاس راکو لومړنی کلاس مونږ د باربندنګ شیډول کړو هغه کې مونږ د کیټګری چې دا مونږ سره باټم سلیټ دی د دې والا مونږ سټیل پاین کړو صحیح شو اوس د دې نه بعد مونږ سره چې کوم دا سټیل شو د دې نه بعد ورټیکل چې کوم سر دا بارز دی صحیح شو پوال کې اے کچره یارو کې ورټیکل چې دا بار مونږ سره راغلی د دې جنا دی خدا سره راغلی دی ته دې دې لیک راغلی هو دلته اور لیپ شي وری چې کله ته دا بار اخلي صحیح شو نو دا اور لیپ شي وری په دې اور لیپ کې به دک سوچ کې هغه سوچ زمې مچ ستري کې سره وته ایڈجسٹمنٹ کې صحیح شو بل چې کوم دی دا اوټر سایډ والے چې کوم سریا دا دا موږ سره 20 ایم ایم دا او 150 ایم ایم سنټر ټو سنټر سپیس صحیح شو دا جو تر دې ته پورې دا راغله ولا دې سره د برنا دا سریا راغله دا د ټاپ والا سریا دا دې سره جاینټ شوی دا صحیح شو اوس په تدا کامن سنس نه کار اخلي اوس په تدا کې چې د دې دا هایټ په تپه داسې پوزیشن اخلي دا باټم نه چې د پرانا تاسو د یو سړي راځي صحیح شو چې تاسو د کیټل کریپ سونه ورټ صحیح شو او دا الونا د یو سړي تاسو 12.20 میټر کټ لینت صحیح شو 12.20 میټر کټ لینت په تد د یو سړي دا یو ال په کې راشي دا بل ال په کې راشي دا ټول ورټ یو سړي په د ټاپ دا ته برابر راوړي صحیح شو دا که به یو برابر راوړي د اغې نه علاوه چې دا هایټ کم راځي ورلې په دا ار یو شی په دا اوټو سایډ ورس دا کوم سره دی دا وړي راځي او که نظر د کی ورلې کیږي دی اوټر سایډ سره ورلې کیږي دا انر سایډ چې کم دی دا اوم د دې نه دا سی ورټیکل سری راځي دا پدې کې ورلې نشتا اوټر سایډ چې کم دی هغه موږ سره ورلې صحیح شو او صحیح شو نو اوس دا نه چې نو منی دا ټاپ سلیپ دا چې کوم دا ټاپ بار دی کنه دا سریا مونږه پاین کو صحیح شو اوې دا باټم سلیپ دا ټاپ سلیپ دا باټم چې کوم بار دی دا مونږ پاین کو د دې نه بعد دا واز دا صحیح شو منه نو اوس او دا چې کوم دا 16 ایم ایم دا او 150 ایم ایم سنټر ټو سنټر سپیس دی دا ټاپ بار ټاپ چې کوم سریا دا دلته کې براش مونږه دلته کې مزه یو انزرٹ کوم صحیح شو اے د دې نه وځه کاپی والم کنټرول سی اگر د کې والم کنټرول وی صحیح شو دلته کې وو دي کومه ډیکس لیب هم ورته وي صحیح شو او ټاپ لیب هم ورته ډیکس لیب ټاپ مین بار صحیح شو اوس دا موږ سره چې کومه ده 16 ایم ایم دا 150 سنټر ټو سنټر سپیس دی زه د دین اول دا کلر ختمه 16 ایم ایم صحیح شو 150 سنټر ټو سنټر سپیس دا تاو شو صحیح شو دا مو شو د دین بعد زه د دې دا نو سره د یوې سری چې کوم سټانډر لیم دی هغه بارې ویټو دی صحیح شو خو ویټ ویټ چې دلته کې موږ سره کم راځي اغا 5 میټر دا شو 50 50 دا شو 6 میټر را دی 6 میټر نه 5 سنتي یو واه کور لا 5 سنتي دا نو سه 5 شریه نه به راو دلته کې وزن د دې دا لنچ کوم دی 5 شریه نه به شو اوس د دې شي دا کم الو نه دی اغا لاندې سر تر کو شي وی دی او اعلان دی کو شي په دې باندې ورته کلیک کوم دا یو داسې لاندې را کوشي وي ډبل چې کوم مو سره دی هغه داسې لاندې را کوشي صحیح شو دا سکیل بزو تدې دې نه بل دا سم ټاپ ته اوپای تدې ایرو باندې اپ ډون اف وړي هودي صحیح شو اوس دا جو بار میټر
منبر شریف بیس من سر سٹینڈر لینتے صحیح شو وزرین میں چیتا ہے اور سریعہ دا ٹاپ نرازی چی بس پدی کے من سر آڑو کھٹ تھوانے شو صحیح شو چیزیں میں چی ٹوٹل یہ اور سریعہ ہو لگی چی پسائیٹی بیان دے بیا آسانی بارہ اشاریہ بیس مائنس پنج اشاریہ نبے چی اشاریہ تیس رہو چی اشاریہ تیس ڈیوائیڈ بائی تین پندرہ بائی یو راشی ہو تین پندرہ بائی بل راشی ہو تین ایک سو پچاس اور ان ڈسپلے کو صحیح شو ڈپارٹمنٹ نے شیڈول ہو یو عام کس پہ ملو گے ٹیکنیکل طریقے سے ہم تک سے کہ شیئر ہن کی بک سر اس پہ کم نہ دی اور من سر کا پہ دم نہ ہوشی صحیح ہوشی صحیح شو نو اس دل تک دلی چھ کم من سر کٹ لین ترا ہو از ایکول ٹو 3.15 جمع 5.90 جمع 3.15 ٹوٹل یو سر یو لگے دا صحیح شو دا شو دین بعد اس نمبر ز پوائنٹ کو نمبر کو من سر لینتھ ڈیوائیڈ بائی سپیس پلس 1 دا فارمولا تل تے کتاب کا مان نکل ہوئے اے لینتھ ڈیوائیڈ بائی سنٹر ٹو سنٹر سپیس پلس 1 دا فارمولا صحیح شو 12 اشاریہ 10 میٹر ٹوٹل لینتھ 10 سنٹی تے کور مائنس کرو 12 12 میٹر 12 ڈیوائیڈ بائی 0.15 من سر سپیس پلس 1 دینا 81 راضی اے 81 ضرب 1 اندائیو بار لگی صحیح شو 1 اندائیو بار لگی صحیح شو ندا جی کم دے ندے کی سا ہاتھ صحیح شو دینا بعد چی کم مو سر دے دے ٹاپ سلیپ کی جدا کم باٹم کم بار لگی دے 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 20 ایم ایم 150 سنٹر تو سنٹر سپیس صحیح شو نو او پدی کا ڈسٹریبیوشن بار یو شی دی ڈسٹریبیوشن بار بیا ڈبل یو شان نو دل دگی برا شما اے یو سیل ببلم انزارٹ کما صحیح شو ددین و کاپی و اخلو دل تکی بہولی کما ڈکس لیپو باٹم مین مین بار صحیح شو باٹم مین بار چکم مون سر دی بی سی میم 150 سنٹر ٹو سنٹر سپیس تھی بی سی میم 150 سنٹر ٹو سنٹر سپیس تھی صحیح شو اے گرین ہو گیا اے دا بل گرام مو کما ہلانی صحیح شو ویٹ مون سر ما غدی پنج شریعہ نک بینے پدے کی جدا کم ایل دی دا مون سر 50 سنٹی تک نستی 50 سنٹی تک لارو 50 سنٹی صحیح شو نو لکا پدی کیو بتا اس کس کمپیوشن نہیں کنا صحیح شو نو دا چی شریعہ 70 را دی 0.40 جمع 5.90 جمع 0.40 چی شریعہ 70 لینت من سر بار دی بار ڈیوائیڈ بائی سپیس پلس 1 دا دینا بائی 81 را دی نمبرز کے من گو 1 ور کو صحیح شو دا من سر 81 نمبرز را صحیح شو پیش میں پڑی وانی اس پر پڑی کے ڈسٹریبیوشن پار پائنٹ دلتے کے بعد دیئے ڈسٹریبیوشن تاج کم من سر دی تاب کاپی کو اور دل تک بھی پیسٹ دل تک وہ تو لی کما ڈیکس لے ہو باٹم پلس ٹاپ ڈسٹریبیوشن بار تاج کم من سر دی 12 ایم ایم دے 125 سنٹر ٹو سنٹر سپیس تھی 12 ایم ایم دے 125 سنٹر ٹو سنٹر سپیس تھی ویٹ آلڈی منگتا چکم دے اگا 6 میٹر دے 5.90 ڈیوائیڈ بائی 0.125 پلس 1 48 راو 48 ضرب 2 پا دے باندے راو چھے باٹم او ٹاپ کی دی صحیح شو پیش میں پی باٹم سلیپ ٹاپ سلیپ کی سا حد آواؤ دا او شو
اس عرب شو دے کیس تا ورٹیکل پورشن کی با اس وال اس طرح دو ہاں ورٹیکل پورشن چی دا کم مونگ سر دا سٹیل دے دا دا با اس پائنٹ کا ہو فیشو اس پولن تا دا کیس پیش کڑے ہو چیر مونگ سر دا دی دا لینک پوزیشن دا پائنٹ کو صحیح شو تا دا دی دا کنفیوژن ہو کان اس بدل دے گرا شمن من سرا د دې دا هایټ چې کوم دی پدی دې کې پدی دې کې موږ سره 65 سم دي کنه اوس دا سری چې کوم موږ سری دا هغه په 45 انګل باندې صحیح شو دلته کې وراشم کلکولیټر تا او دلته کې به ور کوم 0.65 ډیوایډ بای کاز 45 دین اب 91 راشی مائنس پوائنٹ 10 81 ہوں سر رہا ہو کنکریٹ کا ورد ہے دی طرف نظر دیکھ کر کرنا اس یہ وہ طریقہ خدا شوا بل طریقہ سنگا دا کچھرے دک کلکولیشن مانے زنک ہونا کنکریٹ کا ورد مائنس کی گی دا ٹوٹل آئیت لوں گا آگیس تو اسے دا ڈائمینشن اس لرکو چتا تو لگتا ہوا دے ہش دا سٹرکچر دی اپسٹ پتی والی 0.05 دا دی دینا اپسٹ واحد دا دی دینا اپسٹ واحد اور دا دی دینا اپسٹ واحد تا بتو ایکسٹینڈ کی صحیح شو 45 اینگل دے دا صحیح شو دن تکی چننے اختلائن را کی دن تکی برا شی ڈائمینشن تو بدی کہ میں اینگل اور باندھی ددی دا اینگل چیک کی 45 ڈگری شو صحیح شو کرا ددی دا لینتھ پر زرو با سما 81 او 70 تقریبا تک 3 سنٹی پر صحیح شو لتا جی کم دی تو بخیر دے لکا اکثر دا سٹیل پکسران دا دے ایڈجسمنٹ بیا صحیح نہیں شکو دے بلے کبھی را کبھی کی تو تب کوشش کے چھ 3-4 سنٹی پورے دا تا کم اخلا لکا اس موں سردل دا کی 77 بدے گرہ دی وہ تا دا 75 واخلا صحیح شو نو دل دا کی چکم موں سر آوا بدے کی چکم موں سر دے دا دا بزو اخلا مسونا 75 سنٹی پورے 750 صحیح شو بل چې کوم سر پدې کې دا ال دی دا ال او دا 15 سنتي ساتي صحیح شو 15 سنتي می دا ال او ساتو اوس آ واو چې کوم سر 90 کې کوم سر تھکنس 60 سنتي وو صحیح شو 60 ڈیوائیڈ بائی 65 سنتي 65 ڈیوائیڈ بائی cos 45 اینگل بګی ها نا بس بس کنکریټ کا ورته ماینس کې کارو صحیح شو اوس دا شو اوس دې نه بعد چې کوم مون سره دی دا ایریا ورو باسن صحیح شو دې ایریا کې چې کوم دا لین ته اټو کې چې مونږ دا پوینټ پړو اے دا اوکسیټن واش دا وا د دې نه والا تر دې نه پر کوم مون سره دا راځي 1.85 راځي 1.85 نه با دیکھو ہم تکنس مائنس کو دیکھو ہم پنچ سر دیکھو ہم مائنس کو نو 1.75 بزو دا واحد 1.75 ذہن دے بکلی ہوئی دا ہو اوشو اوشو دلی چکم دا ورٹیکل پورشن دی اے دا ورٹیکل پورشن اوشو منگا دن تک یہ لوگ ورٹی کڑے وا دا ٹاپ سلیب والے چھ دا کم مونگا بارو دا ہم مونگا ٹوٹل تاکم کڑیو صحیح شو اس پزو اول کلیر ہائٹ معلوم کم کلیر ہائٹ نبا دخ کم آئینس کم اول اگا برن چھ اور لیب 3.15 مونسر رات ہوئے دل تکی 3.15 رات ہوئے کلیر ہائٹ نبا 3.15 مائنس کے صحیح شو بیا بو اور سر یو اور لیب اور لیب مونسر بدے کے راتی صحیح شو دل تکی بزر آشما دیتا کلیئر ہے چې کوم سره د دې ټاپ نواري د دې باټ په وي
دا مونږ سره راغو چې 6.25 چې 6.25 نه بس ماینس کما 10 سنتي 5 سنتي یو کور 5 سنتي بل کور نو 6.15 به پاتې شي 6.15 نه به 3.15 ماینس کړو نو 6.15 ماینس 3.15 دا 3 متره راغو 3 متره کلیر هایټ مونږ سره راغو اوس به زه ورلې په اخلم ورلې په اوس زه اخلم خو دلته کې یو شرط دی ورنه په د باټم سره پلس کول کار ټاپ سره پلس کول نو منی چې دا ټاپ نه کړم موږ سړیا اگست نه اغم موږ د پکس آی د پر اگست نه ټاپ کې هوته یک چرې نه شي راځي بالکل لنګ پورې دی نو چې ته ورله پلس کې نو د باټم نه پلس کې باټم د طرف نه چې کوم موږ سره دا ډایا دا 20 ایم ایم د 150 سنتر ټو سنتر سپیس دی او یې دلته کې واور 150 سنتر ٹو سنتر سپیس دلته کې به ولیکم 20 ایم ایم 150 سنتر ٹو سنتر سپیس دا اوورلیپ د پر تاس کما دلته کې فارمولا خو دی وا اوورلیپ چې کوم دی ډایا ملټی پلای 6 دی صحیح شو نو دا مو سره 20 ایم ایم دا صحیح شو از ایکوال ٹو 20 ضرب 60 120 را دی نو 1.20 میټر مو سره دا اوورلیپ فورس رب دس کی دی دلته کې کوم مونږ سره 3 متر دغه راو پلس 1.20 4.20 مونږ سره دا ورټیکل سریه دا هایټ 4.20 کلیئر دی دلته کې وو ته ولي کوم والز اوټر پیس اوټر باټم پیس دلته کې وو ټول کوم بوت سایډ مین بارز صحیح وو بوت سایډ چې کوم دی دې طرف کوم دی او دې طرف کوم دی ها ها دا ډیپند پر ډیزاینر باندې کوي باجی نن دې نه روان وای چې را پټرین کی تاسو کې سپیسیفیکیشن کې شو شې ویني 48 سم استعمال کې 45 سم استعمال غړای او ډیپلای 48 ټایم ډیپلای 45 ټایم ډیپلای 60 ټایم ډیپلای 50 دا نو د خپل ډیزاینر خپل دغه په دل دغه کوم مو سره ډیزاین کراولې هغه یو چې تاسو کوم اډای وی ملټیپلای 6 صحیح شو کله دا او 45 هم شته دی 50 هم شته دی او 60 هم شته دی خو دا ډیپند پر ډیزاین باندې کوي ته به ګوري لکه دا سپیسیفیکیشن کې دا نظر کړی دا سره سټرکچر سره خو دا سپیسیفیکیشن یو بل شیرا دې کې ما دا ډا استعمال یو ورلې پتا دا واکې دا هر یو شی دغه ور ور کړی ګریډ 60 به سټیل استعمال یې ګریډ 40 به استعمال یې دې ار سی ور کړی په هغه کې صحیح شو نو اوس دا اوټر پیس دا او دا صحت مسئله دا اوس اوسل ته موږ نمبر 0 باسو صحیح شو نمبر چې کله 0 باسو ما لین ډیوایډ بای سپیس پلس 1 12 میټر لین ته ډیوایډ بای 15 پلس 1 چې وکي 81 براشي 81 ضرب 2 یو تر ته بدل صحیح شو دیوالا 81 ضرب 2 او کټ لین ته 4.20 جمع 1.75 جمع 0.75 جمع 0.15 6.50 پیش ویپی اوسو اوٹر پیس اوسو انر پیس تا بوس را شو صحیح شو انر پیس کے منگ سر بلکل ورٹیکل بار دی ایل دے طرف تا تاک کی جگم دی منگ سر انر سائٹ کرا گا دی باټم کې چې کوم موږ سره دی اون دې وال طرف ته راځي الله تو شو صحیح شو صحیح شو کلیر هایټ موږ سره 6.25 شو 6.25 نه 10 سم دی ماینس 6.15 شو صحیح شو او 40 سم دی دا 40 سم دی دا 6.15 شو صحیح شو 40 او 40 صحیح شو دلته کې وو ته ولي کما والز ان ار پیس په دوی کې
interface both side main bar. Daya jikam mung sare dada 16 mm da 150 cm center space di. 16 150 so isu number chikam 150 cm center space tu da ka 81 number baraji da bitu wa utar guna tani da 162 rashi cut length chikam 6.15 jama 0.4 jama 0.4 6.95 kisa so isu sawal ta clear shu the din abar chikam de us mun sar power ki distribution bars paati shu e gavare din she khatam ho gaya ta e the din da distribution bar da va ka bhi kam galat ki bhi pe ذنده کی وہ تو لکم والز ڈسٹریبیوشن بار سے ڈسٹریبیوشن بار جو کم سر دے دینا ڈیٹا کی راغ لے 12 ایم ایم ٹایا دا اور 125 سنٹر سپیس ہے شکر ڈیٹا بنا کے یار کرے ذنده کی وہ لکم والز بوت سائیڈ distribution distribution bar dwara puta daya yo sahi sho dau sho aur bara bhi mm ka 125 standard center space ki sahi sho the distribution bar ko adad ke gadan ko jisme le ke ma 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 meter bara di sahi sho o sho اس پدی کی نمبرز کلکولیٹ کے بعد نمبر سے تک کلکولیٹ کے نو دلتا وقت دا کامن سنس نہ کار اخلے فیشو چکل اتا دلتا کی پس لیب کے ڈسٹریبیوشن بار ذرا واسطا فیشو دس لیب دا دین دنوال تا دیدے پورے ویستا واسطا یاد دیشی تاپ سلیب جی کم دی دا دین دنوالا تا دیدے پورے ٹوٹل ویستا اس پا من سره کلیئر چې کم هایټي ا د دې دنواله تر دې ده پوری 5.10 متر دی ا دا من سره په ایشا برینک کې 5.10 متر دی نو ته د دې ډیسټریبیوشن بار چې په ان کې 5.10 باندې وړي 5.10 تی د سندې د کور لاړو 5 پاتې شو صحیح شو نو دلته کې برابر شو ا دې کول ټو 5 ډیوایډ بای 0.125 پلس 1 41 برابرشي 41 ضربے 4 چار جکم دی 1 2 3 4 صحیح شو دنت کے برابر شو 41 ضربے 4 صحیح شو نو منگا جکم ننی کلاس کے اوپر صحیح شو یو منگا دا ڈیکس لیپ جکم ڈسٹریبیوشن مین بار ڈسٹریبیوشن بارو آگا پائنٹ کو پوانس کی منگا چکم مین بارو ڈسٹریبیوشن بارو دیا کا پائنٹ کو دا دین ابا چکم منگ سر پوانٹو نا پاتی دا شیر کی پاتی دا صحیح شو شیر کی با انشاءاللہ سبا کلاس کی کو چیمپر پاتی دا چیمپر بس سبا کلاس کی کو او پل چکم منگ سر ایبروسلیپ دے ایبروسلیپ دا سیل منگ سبا کلاس کی کو او جرسی بیر ایر منگ سبا نی کلاس کی کو دا سالور پوانٹو نا سبا نی کلاس کی کو انشاءاللہ پا موقع و پا زندگی و بلوزنی کلاس کی بدا میں کوال بارڈنگ شروع کو صحیح شو السلام علیکم.